زه ورپسې ځم کنه یاره ته سوال جواب اوهو ته سوال ته خو وکړه چې وایسه نه دا ذمهواري مشر ته یاره نو ګوره که هغه را خلاصې نو ته بیا را خلاصې که ضمانت پته نه کوي نه نو هغه ضمانت په څوک کوي نه یو لی خو په خپل ډس کړی یو نه وایي سر لر کړی دی وایي لاور میرا کې هغه نه خو سر لر کړی دی دا څه اجرتي غونې دی او که څنګه چل دی تا څه کې کربونه د دم مخې له خو نه را دي که نه که د دم مخې له راغلل خو بیا خو به سم یو خو هغه خو وایي زما مخې له خو نه را دي نه دا ډس په ده باندې چا کړی دی او په خپله کېدلی ته دا اول دا موبایل ته سوال جواب دی نو وکړه که نه نو د سوال جواب وکړه که نه د خدای بنده تا نه بس تپوس کوي بس وکړه ورسره سوال جواب وکړه سړی څنګه سړی دی سم دی مقبرې ته نه راولي چې مسالې ختم ژوند ورله را لنډ کړه